د زړه درد یوه سړیکه ده، درد یوه ناره ده، درد یو غم دی، درد ژوند دی او ژوند درد دی. هو هغه ژوند درد دی چې ته پکې نه یې، خو ستا یادونه پکې هره شیبه منډې را منډې وایي. هره ثانیه مې تر شا نښتې وي، هره دقیقه دې راته بیا بیا را یادوي. زه نه پوهېږم چې څه ووایم، خو د زړه درده تا ته هېڅ نه یم خفه، د زړه درده تا ته هېڅ نه یم خفه، د سر درده ته مې مور را یادوي. مور مې دې الله ژوندی لري، تل دې روغ او سلامته وي. په سر به مې درد نه وي راغلی چې مور مې راته بیا پرې لاسونه ایښي وي او دموي یې. خو تا پسې مې زړه درد کوي، رښتیا وایه. کله کله خو دومره په درد شي چې حتی فکر کوم نور مې لکه چې دې دردمن ژوند ته د پای ټکی کېښود. خو سترګې مې خلاصې شي، ته مې ټوله سترګو ته ودرېږي، ستا د مسکا غوړېدلې شونډې مې ذهن ته راشي، یو څه آرام شو. ځان ډاډه کړم او تا ته ووایم یاره در خپل مې کړه درمان یمه، په کار به دې شم، د زړه دردونه به بیخي در سره وویشم، ته بیا مسکی شي. او ستا همدا مسکا مې د ژوند د هر درد درمل دی، د هر زخم ملهم دی، د هر ټپ پټۍ ده او د هر عذاب ثواب دی. په دې دنیا کې یوازې همدا ته یې چې درته ژوند کوم، درته خندېږم، در سره مسکی یم، در سره خوښ یم او مینه در سره لرم. ګنې په لاره ځم او راځم خاورې خورمه، زه خو اوس هم ستا په لاره ځم او راځم خاورې خورمه، زه خو اوس ستا د قدم خاورې خورمه. او داسې هم درته ویلی شم چې زړه د خوږو مې شفا ده پکې، ستا د کوڅې او چم خاورې. د زړه د خوږو مې شفا ده پکې، ستا د کوڅې او د چم خاورې خورمه. هو ستا د کوڅې، ستا د کور د دیوالونو، ستا د چم ګاونډ د خوشبیانو او د قدم د خاورو بوی او خوند بېل شان خوږ دی. ته چې د نړۍ تر ټولو خواږه او مینه ناکه یې، نو خامخا به ستا په شاوخوا د نړۍ مخلوقات خواږه او ښکلي وي. هر ځل مې یاد شي چې ستاسې تر چم درغلی یم، نو ستا د جنتي غېږې خوشبویي مې حس کړې، او بیا هماغه خوږبویي زه په خیالي جنت کې په رنګارنګ باغچو ګرځولی یم، او د فکر نیلی مې دومره لرې غځېدلی دی چې ته یې فکر هم نشي کولی. ستا به یادېږي او که نه، خو زه به درته ووایم چې زړه درزا دې رانه اوسه پورې هېره نه ده، د زړه درزا دې رانه اوسه پورې هېره نه ده، څه موده مخکې تا په زړه پورې نیولې. هغه کومه شیبې وي، هغه جنتي خوشبو، هغه د مینې غېږ، هغه د نړۍ تر ټولو آرام ځای او د ښایستونو او رنګینیو نه ښکلې جوړه نړۍ. کاش تل در سره، کاش دا خیال او خوب، کاش دا حقیقت. که هر څومره ارمان وکړم نو څه لاسته نه راځي، خو که رښتینی واوسم، باور دې مات نه کړم، د عزت او انسانیت خیال دې وساتم، نو باوري یم چې در وبرسېږم، او دا ارمانونه به مې د رب په دربار کې قبول شي. او بس د وروستي ځل لپاره درته د خپل زړه درد په دې څو بیتونو کې سره د لامله وړاندې کوم چې د جانان یاده که سکون ته یې خو غم ته یې، د جانان یاده که سکون ته یې خو غم ته یې، زړه د درد د ویښېدو سبب مې هم ته یې. ما دې خدای مړ کړي که بې تا ساه اخیستلی شم، ما دې خدای مړ کړي که بې تا ساه اخیستلی شمه، یوازینی انسان چې زه یې روح ګڼم.